अस्सलाम वालेकुम ज़ीम उस्ताद दोस्त इरफान दी یو ځل بیا تاسو ته په عرفان ټیک چینل کې هرکلی ویم. زمونږ نننی چې کوم کلاس دی هغه د ایم ایس ورډ دی، هغه پریکټیکل دی او ایم ایس ورډ د هغې چې کوم جنرل انټروډکشن دی د هغه لږ ایکسپلین کوو. یعنې کوم ایم ایس ورډ څه ته وایي، ایم ایس ورډ چا جوړ کړی دی، ایم ایس ورډ چې کوم دی دا پروګرام کوم یو دی، دا هغه ټول به مونږ چې کوم دی ډیټیل سره وایو. ایم ایس ورډ څه شی دی؟ نو دا اپلیکیشن پروګرام دی چې یوز کېږي سپیشلی ډاکومنټیشن دپاره. دې ته ورډ پروسیسر وایي. صحیح ده، دا د خپل نیم دی، اپلیکیشن پروګرام دی، ډاکومنټیشن دی، ورډ پروسیسر ورته وایي. د دې چې کومه لوګو ده هغه ډبلیو دا مونو ورته وایي، مونوګرام ورته وایي، هغه ډبلیو شیپ دی، بلو کلر کې دی، دا فارم دی. صحیح ده، دا چې کوم دی د خپله مونو ده، په دې باندې دا پروګرام موږ پېژندل کېږي، موږ سره پېژندل کېږي چې آیا دا پروګرام چې کوم دی کم یو دی، دا ایم ایس ورډ پروګرام دی. یعنی دا ورډ فایل والا آیکن دی، د هغې چې کوم دی نښه سره هغه ډبلیو ده. صحیح ده. نیمز یې دي، نو نیمز کې بیا چې کوم دی یو ایکسټینشن نیم راځي. ایکسټینشن نیم چې په کوم نوم باندې د فایل سرچ کېږي، د فایل فایند کېږي، هغه نیم دی ډاټ ډي او سی ایکس. یو ډاټ ډي او سی ایکس دی او یو ډاټ ډي او سی دی. اوس یو ډاټ ډي او سی دی، یو ډاټ ډي او سی ایکس دی. دا ډي او سی دا د 1997 او د 2003 د ایم ایس ورډ دی. خو دا کم چې ډاټ ډي او سی ایکس دی ایکسټینډډ دی. ډاټ ډي او سی ډاکومنټ نو تیری، خو دا ایکس دا ایکسټینډډ ورډ دی. او دا کم یو دی، دا 2007 10 13 16 او د 19 دی، کم چې ایډوانس راغلی دی. نو دا د دې چې کوم دی سری هغه ایکسټینشن نیم دی. کلیر. ورپسې راځو ایگزیکیوټیبل نیم. اوس ایگزیکیوټیبل نیم چې په کوم نوم باندې دا پروګرام رن کیږي هغه نیم ته موږ څه وایو؟ ایگزیکیوټیبل نیم، رننګ نیم، نیک نیم ورته وایي، هغه دی وین ورډ. کله چې تاسو په ونډو لوګو آر پلس ونډو لوګو پلس آر چې کوم دی تاسو پریس کې، تاسو ته به یو ونډو راشي، هغه ونډو ته وایي رن ونډو. او په هغه ونډو کې چې کله تاسو وین ورډ ورکړئ نو هلې به تاسو ته دا ایم ایس ورډ اوپن کېږي. ټیک ده. دا ډاکومنټیشن پروګرام دی، ورډ پروسیسر ورته وایي چې دا نښې چې کوم دی دا مونوګرام یې دی ډبلیو شیپ او د هغې کلر چې کوم دی هغه داسې په دې طریقه باندې. دا د دې سمپل انټروډکشن دی د ایم ایس ورډ. اوس به اوپن کوو څنګه، په کومه طریقه به اوپن کوو؟ نو تاسو ته ما دا ونډو لوګو آر چې کوم دی دا شارټکټ تاسو ته ما لیکلی دی، دا د رن شارټکټ دی. کله چې په کیبورډ کې ونډو لوګو او پلس آر ووهئ نو دا لاندې دا کوم چې رن ونډو ده دا را بشي او په دې کې به دا وین ورډ چې تاسو کله ورکې او اوکې کې یا انټر ووهئ نو تاسو ته به دا پروګرام هغه اوپن کېږي. په دې کې دا بلینک ډاکومنټ باندې به کلیک کې نو دا د ستاسو ایم ایس ورډ پروګرام. صحیح شو. دا اوس زمونږ نننی کلاس انشاءالله را روان کلاس کې ملاقات کېږي. تر دې وخت اجازت راکړئ. د الله په امان.